علماء کرام فضلاء کرام او د دې سیمې غیرتمند مسلمانانو دا عظیم الشان روحانی فضلاء کانفرنس نن ستاسو مخکې دلته موجود یم زه شکریه ادا کوم د ضلع ثوابۍ د جمعیت طلباء اسلام د هغې د مشرانو د کشرانو چې الحمدلله د عظیم الشان مختصر وخت کې پر وقار روحاني اجتماع منعقد کړې ده. زما مسلمانانو ورونو د دې اجتماعاتو ډېر زیات برکات وي. د علماو د صلحاو وعظ و نصیحت وشي او هغې باندې عمل وشي نو دا انسان لپاره ډېره فایدهمند خبره ده. یو نن د جمعرات مبارک ورځ ده، راتلونکې چې کومه شپه ده دا د جمعرات مبارکه شپه د جمعې مبارکه شپه شب جمعه ورته وي. حدیث شریف کې راځي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم با شب جمعې مالی صحابه کرامو ته واعظ فرمایي چې زما غلامانو صحابه کرامو چې ما باندې روښانه شپه او روښانه ورځ کثرت سره درود شریف لولئ. نو صحابه کرامو عاشقانو او به چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره او فرمایله فوراً به په عمل کوو، انتظار به نه کوو. نن چې موږ ته دا دین را رسېدلی دی دا د صحابه کرامو د قربانیانو او مختلف ادوارو کې د علماء حق او خاص کر کې په دې یو نیمه دوه سدو کې دننه د اکابر علماء دیوبند په محنت را رسېدلی دی. ډېرې زیاتې قربانیانې ورکړي دي. دا څومره چې نن حدیث مبارکو باندې موږ عمل کوو، قرآن عظیم الشان باندې موږ عمل کوو، موږ هغه اکابرو پسې روان یو چې هغو په دې هر څه باندې عمل کړی دی، بیا موږ ته د عمل کولو طریقه هم ښودلې ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما باندې روښانه شپه روښانه ورځ کثرت سره درود شریف لولئ. صحابه کرامو ته ذوق ورکو، شوق یې ورکو او د درود شریف ویلو کې زمونږ فایده ده، د دنیا بھی فایده ده، د آخرت هم فایده ده. نو صحابه کرامو عرض وکړه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د روښانه شپې روښانه ورځ نه څه مراد دي؟ د دې څه مطلب دی؟ موږ په لږ پوهه کې موږ ته وضاحت وکړئ چې موږ به ستاسو خبرې باندې عمل وکړو او هغې نه بعد تر قیامته پورې چې څومره ستاسو امتیان راځي هغو ته دا پیغام ورکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې روښانه شپه او روښانه ورځ نه مراد د جمعې شپه او د جمعې ورځ ده. نو شب جمعې ته یې څه ووایي؟ روښانه شپه. او د جمعې ورځ ته یې ووایي د روښانه ورځ. اوس موږ له پکار ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حکم عمل وکړو. فرمایل به چې دې کې ما باندې کثرت سره درود شریف لولئ. د درود شریف ډېر زیات برکات دي. زمونږ نیکه پیر زمونږ د والد صاحب رحمت الله علیه مرشد پاک چا چې را فضائل اعمال لیکلو حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمت الله علیه د صرف فضائل اعمال او دغسې تبلیغی نصاب صرف نو لیکلی، الحمدللہ فضائل ذکر اللہ، فضائل درود شریف موت کی یاد کتابیں ہم لکل لی، فتنہ مدودیت کتابیں ہم لکل دی. دغه سے الحمدللہ دی دین تمام شعبوں کے کار کرے دی سے یو شعبے نو نیولے. تمام مسلمانانو زمون کې څومره اکابر علماء دیوبند تیر شوي دي الحمدللہ د ټولو زندگی وګورئ هغه د دین یو شعبې سره نه وابسته چې صفې مبارکې نه موږ ته کومه ګلدسته راغله، که هغه د تعلیم و تعلم ده، که هغه د تزکیې ده، د تصوف ده، که هغه د جهاد ده، که هغه د دین د نورو شعبو ده، د تبلیغ ده،
الحمدلله الته موږ ته اسلامي سیاست هم خیر نن زمون باز ملګری دا خبره کوي چې زمونږ تبلیغ سره وابسته یو خبره ده مدرسې سره وابسته یو خبره ده ختم نبوت تحریک سره وابسته یو خبره ده تصوف سره وابسته یو مدرسې سره وابسته یو و زمون اسلامی سیاست سره تعلق نشته یاد ساتئ چې کم کسان دا خبره کی چې سیاست نه منم سیاست سره تعلق نشته دا هغه قادیانیانو 7 ستمبر 1974 نه بعد دا نعره لګولې و چې کله ختم نبوت تحریک کې 7 ستمبر 1974 په اسمبلی کې چې دا شپږ واته علما نه وي نو یاد ساتئ نن با د قادیانیت په کفر باندې مهر نو لګېدلی هغې وخت کې دوه علما داسې وو چې ټولو په صف اول کې کار کړی یو بابا جمعیت مجاهد ملت مولانا غلام غوث صاحب هزاروی رحمت الله علیه او بل زمون د دې وخت کې د تمام اکابرو د صلحاو د تبلیغ والو د دین د تمام شعبو چې چاله خپل سرپرست مني خانقاه سرپرست او لیډر او رهبر مني د جمعیت علماء اسلام قائد جمعیت پیر طریقت حضرت مولانا فضل الرحمن سے قامت برکاتهم العالیہ دغه والد گرامی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه الحمدلله دغه حضرات د مهنت دی وجنا نن د قادیانیت په کفر باندې فتوا او مهر لګیدلې دي کنه لګیدلې اوه لګیدلې کنه لګیدلې دا علماء مهنت دی کنن هم په دې اسمبلی کې دا علماء موجود نه وي نو دا 7 ستمبر 1974 کې کوم تحریک او دا کامیاب شوی نو دې لپاره سیاست کې به قدم ایږدي ځان نه به مشروط نه جوړي هر ځای کې زمون د سمرا کابرو حضرت رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه حضرت شیخ الهند الحمدللہ جمعیت علماء اسلام آغا عظیم بانیانو کے عظیم رہبر و رہنماؤ اور دعوی سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ دا تمام شعبوں سره وابستہ خلق انشاءاللہ تمام شعبوں سره تعلق ساتو کنا دین هری پسې بنزو ټول منو سیاسي مولا نه منو دا ټیم په ټولو کې اول سیاسي مولا منو سیاسي مولا به منای نو ستاسو د ګيري پټکی به هم حفاظتي ستاسو مدرسې به حفاظتي ستاسو خانقاه به حفاظتي ستاسو تبلیغ د مراکز او حفاظتي او ټولو کې لویه خبره چې تاج او تخت ختم نبوت تحفظ به ان شاء الله